د فلم په شروعات کې موږ له انساني داسې مخلوق ګورو چې هغې ته کله انسان وګوري نو انسان په خپله ځان مړ کي، یعنې خودکشي وکړي. او زیاتره خلکو په سترګو باندې پټۍ لګولي او څه خلکو خو پکې دلته کې ړنده شوي هم وي. خو که دې نه پیله که تاسو زما چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زما چینل سبسکرایب کړئ او هر زما ویډیو لایک کړئ. بیا موږ یو سړی او له هغې لور اینا ګورو کوم چې سکیټینګ هال کې وي او دې ډېره موده پس میلاو شوي وي. خو لږ ساعت پس هلته کې څه بدماشان راشي او هغه څه ویسټرن ووهي او له هغې نه خوراک والي او هلته نه دوی لاړ شي. او دا خلکو هم د آسماني مخلوق نه ډېر زیات یېرېږي. څه ویسټرن او له هغې لور هم هلته نه لاړ شي او دوی په لاره کې څه خلکه ګوري چې له هغې سترګې پټې وي. څه ویسټرن خپل لور ته وایي چې زه پیله دا خلکه چې کوم که دا ښه دي او که بد خلکه دي. څه ویسټرن دې نه څه خوراک وغواړي ورته وایي چې ما هم ځان سره بوځه په کوم معنی چې سړی دې نه انکار وکړي. خو څه ویسټرن ورته وایي چې زه یو انجینر یم او زه جنریټر هم جوړولی شم. دغه ځای کې ډېره زیاته یخني وي او دغه خلکو ته په کمره کې هیټر پکار وي، بجلي نه وي او یو جنریټر وي چې په دې معنی زندګي تېرېږي. بیا دوی یو خفیه ځای ته ځي کوم ځای کې چې یو بس سټیشن وي. دلته کې ډاکټران، انجینران، هر قسمه خلکه راغونډ شوي وي او پټ وي. دلته کې موږ ګورو چې څه ویسټرن باندې هغه بدماشانو حمله کړې وه او دا یې زخمي کړې وي. چې په کوم باندې یوه ډاکټره د یې سترګو باندې ټانکې لګوي او دې نه پوښتنه کوي چې دا څه وجه وه چې ته دغه رنګې خوږ شوې. څه ویسټرنو دا ټوله کیسه وکړي او بیا دغه ډاکټرې نه پوښتنه وکړي چې دغه ځای کې څومره خلکه تاسو اوسېږئ. او دغه ډاکټر ورته ووایي چې ما سره دلته کې شپږ خلکه اوسېږي. او بیا دا خلکه له شپې یو ځای کیني او خوراک کوي. دلته کې یو کس وي چې کوم ځان نه سترګې وکاږلې وي او دا سړی دې ته یوې کیسه کوي چې آسماني مخلوق نه علاوه هم یو بل مخلوق دی چې هغه راځي او د انسانانو نه سترګې وکاږي او هغې نه پس دا انسانان دې مړه کوي. او دغه شانتې څه کیسه هم ما سره شوې وه. دغه مخلوق راغلی و او زما د ښځې نه سترګې وکاږلې او هغه یې مړه کړه. خو کله چې دوی په ما اټیک کولی ما ځان نه خپله سترګې وکاږلې او دغه شانتې زه بچ شومه. د نیمې شپې چې کله د خلکو وده شي نو څه ویسټرن هلته کې راپاڅېږي او د یو بس چابي راولي او بس کې کیني او هغه سټارټ کړي. خو دا ډاکټر یې وګوري او دې بس یې رامنډه کړي او ته وایي دغه بس بار ونه کاږي نو دا آسماني مخلوق به موږ وګوري او موږ به مړه کړي. خو دا داسې ونه کړي او یو بس په دروازه باندې ووهي او بار لړی شي. د دغه بس اکسیډنټ وشي او دې کې څه خلکه مړه هم شي. او کم خلک چې ژوندي پاتې شي هغه دې سره په جنګ شي. هغې نه پس دوی داسې محسوس کوي چې هغه آسماني مخلوق دې پسې راغو ولې چې ګریویټي ډېر زیاته لو شي. او په ځمکه باندې موجوده واړه کاڼي او له ونو پتې هم په اسمان کې والوځېږي. هلته کې یو کس شیشې باندې ځان ته مری کټ کړي او ځان مړ کړي او هغه ډاکټر هم بس ته راشي او هغه ټیر کې ځان وردننه کړي او ځان ته مخ چیت کړي. هغه بل کس هم دغه بس ته پټرول واچي او ځان ورسره وسوځوي. دا هر څه ویسټرن وګوري او دې څخه خوا کې لور هم ولاړه وي او دا خپله لور ګوري. خو دا صرف په خیالونو کې وي او خپل فکر کې وي. بیا موږ نهه میاشتې پهله سین ګورو کوم ځای کې چې څه ویسټرن ولاړ وي او هغه یو انجینیر وي او هغه دا فکر کوي چې په دغه دنیا کې دا بجلي پیدا کولو والا کمبې ډېرې زیاتې شي او که لس زره داسې کمبې نورې جوړې شي نو دغه دنیا کې به له بجلۍ قلت ختم شي او زندګۍ کې به سکون راشي. بیا څه ویسټرن ته ټلیفون راشي او ورته ووایي چې دوه مزدورانو په دغه کمبو کې ځان مړ کړو او دغه شانتې به موږ دا نورې کمبې هم بندې کړو. په کوم باندې چې څه ویسټرن ډېر زیات خفه شي او زر تر زره آفس ته ځان ورسوي. او دغه مزدورانو ولې داسې وکړو د چا له هم پته ونه لګي. بیا څه ویسټرن هلته کې ټي وي ولګوي او ګوري چې په ښار کې ډېره زیاته تباهي جوړه شوې ده او دا په ښار کې خلک ګوري چې هر سړی ځان مړ کوي، له چا رور مړ کېږي او له چا مور. دغه دوران کې څه ویسټرن ته له ښځې ټلیفون راځي او ته وایي چې زموږ لور اوسه پورې سکول نه ده راغلی او ته وایي چې ته زر تر زره سکول ته لاړ شه او زما لور راوله او زه به هم ګاډی روکاږم او موږ به دغه ښار نه لرې لاړ شو. او څه ویسټرن هلته نه لور پسې لاړ شي. خو دلته کې ډېره زیاته تباهي جوړه شوې وي او هر سړی ځان مړ کوي. څه ویسټرن ګوري چې چا هم دغه آسماني مخلوق کتلی دي نو هغه کس ځان مړ کوي. دغه شانتې څه ویسټرن لاندې ځمکې ته وګوري او هلته نه ځان وکاږي. خو دلته کې ماحول ډېر زیات خراب شوی وي. ډېر زیات خلکو د ریلګاډي لاندې یې ځان راوستی وي او ځان یې مړ کړی وي. څه ویسټرن یو ځل بیا کله چې افس ته راشي هغه بیا ګوري چې دغه ښار کې ډېره زیاته تباهي جوړه شوې ده. څه ویسټرن خپله لور د لاسه ونیسي او هلته نه لاړ شي. بیا دا یو کلیسا کې ولاړ وي او هلته کې دعا کوي. خو هلته کې یو فادر وي چې کله دا وګوري او دا فادر څه ویسټرن ته وایي چې ته خدای چوز کړی یې دغه کار دپاره او ته به دا ټول خلکه دغه مصیبت نه وکاږي. خو څه ویسټرن د دې په خبره پوه نه شي او دا هلته نه ترې لاړ شي. بیا دا کور ته راشي او دا خپل بچو سره هلته نه تښتي. خو د دې ښځه هلته کې سړک کې ودرېږي او یو ګاډی راشي او دا مړه شي. بل سین کې موږ څه ویسټرن ګورو چې هغه یو فیملی باندې اټیک کوي او هغه مړه کوي. د دې لور مړه وي او دا د دې صرف وهم وي.
سویشن چې کله دې جنې پسې راشي نو هلته کې دوه خلکه دوه سپو سره راشي او دا خلکه فکر کوي چې دا غل دی خو سویشن دې ته وایي چې زه انجینر یم او ما له لږ خوراک راکوي او دا هر ټایم خلکه ګمراه کوي او خلکو ته دروغ وایي خو دلته کې موجوده هغه جنې خپلو ملګرو ته وایي چې موږ ته پکار دی چې دې مدد وکړو او دې ته پته ده چې هغه جنریټر چېرته دی او دا زموږ زندګي بچ کولی شي هغې نه پس دی یو ځي د ځي کوم ځای کې چې دا یو تخانه کې اوسېږي هلته کې نور هم دوه کسان وي یو خاوند وي او یو ښځه وي او یو وړه ماشوم صوفیا هم وي کوم معنی چې جرمني ډېره ښه ورځي هغې نه پس اینا سیویسټر ته وایي چې دا خلکه ته بار راوله چې ته په خپل کار کې کامیاب شي سیویسټر اینا سره خبره کوي او ته وایي چې ستا مور چېرته ده هغه ورته وایي زما مور یو بل ملک کې ده کوم ځای کې چې دغه آسماني مخلوق نشي تللی او کله چې ښار کې ډېر زیات رش و نو له هغې نه لاس نه زما لاس تېر وتو او زه ترې ورکه شوم او زه دلته کې راغم بیا هغه ماشوم په دیوالو باندې یو بلډینګ جوړوي سیویسټر ورته وایي چې ما له پته ده چې دا ځای کوم ځای کې دی خو که تاسو په ما باندې یقین وکړو نو زه تاسو ټول دلته کې بوتلی شم ولې چې موږ ډېرې ورځو پورې دلته کې ژوند نشو کولی خو کوم هلک چې رافه وي هغه په دې باندې یقین نه کوي او د شپې دا راپسي او هغه سپو منځ کې چې کوم پړی وي هغه دا ښیي ولې چې کله دا سپي تښتېدل غواړي نو دا به دلته نه وتښتېږي او دوی به ړانده پاتې شي بل سره موږ دا خلکه ګورو چې هغه بیسمنټ نه راوځي او هغه بلډینګ خواته روان وي او بیا هغه سپي دا محسوس کوي چې دغه آسماني مخلوق دلته کې چېرته ناست دي او هغې نه پس دا سپي ډېر زیات غاپي او هلته نه تښتي سویشر د دغه سپو دا پړی نیم نیم کټ کړي وو او کله چې دا وتښتېږي نو دغه هلکان دغه سپو پسې دا خپلې سترګې کولاوي کړي او هغه آسماني مخلوق دوی وګوري او دا دواړه کسان هلته کې خودکشي وکړي خو کلیر هغه جنې همت ونه بيلي او دا ټول کسان یو کور ته دننه بوځي او هغه صوفیا وړه ماشومه هم ډېره ویرېږي او په ژړا شي سویشر دا ماشوم هلته کې غلی کوي او له خپلې لور یو ورکوټې لاکټ دې ته یو ګفټ ورکوي او دا جنې دلته کې په سویسټر باندې شک کوي ولې چې دغه خلکو چې کله چغې والي نو دا غلی ولاړ و او د دې په سر باندې د زخم نشان هم وي بل سین کې موږ هغه بوډا سړی ګورو چې له هغې لاس سپو ډېر زیات خوړلی وي او ډېر زخمي کړی ورته وي او دوی دویانو لپاره بله منزل ته خیجي او هغې کې یو هلک هلته کې خپلې سترګې کولاوي کړي او هغه آسماني مخلوق دا وګوري او هغې نه پس دا چاقو راوالي او ځان هلته کې مړ کړي بل خواته کې سویسټر هلته کې دا خلکو ته وایي چې دغه آسماني مخلوق به راغو او موږ ته پکار چې دلته نه اوس وتښتېږو هغې نه پس دا ټول خلک هلته نه تښتي خو په لاره کې هغه بوډا سړي حالات خراب شي او هغه به ځمکه رالړه شي له هغې ښځه هم هلته کې راپرېوځي او دا دواړه هلته کې سترګې کلو کړي او بیا هلته کې هغه آسماني مخلوق راشي او دوی دواړه ځان مړ کړي اوس دلته کې صرف 3 خلکه پاتې دي سیویسټن کلیر او صوفیا ماشومه پاتې ده او دلته کې سیویسټن لور راځي او دې ته وایي چې صرف دا 2 خلکه مړه کړه او هغې نه پس ته به زه او زما مور ژوندی شو او تا ته به راشو خو دلته کې سیویسټن هغه وړه ماشومه نه مړه کوي او دې ته محسوس کېږي چې د هر څه زه غلط کوم او بیا بل سین کې موږ 8 میاشتې پس ټایم ګورو چې دلته کې نیمه آبادي ختمه وي او لږه پاتې وي او کم خلک چې پاته وي هغه په کورونو کې پټ وي دلته کې له اینا برډې وي او هغه دې ته کیک راوړي دلته کې موږ هغه پادري ګورو چې هغه دا دواړه هغه آسماني مخلوقو ته دا په حواله کړي هغه آسماني مخلوق خو څه خلکه مړه کړي او څه خلکه به نورو خلکو باندې مړه کوي بیا موږ سیویسټن ګورو چې هغه دا دواړه خلکه بچ کوي خو هغه پادري دلته کې هم راشي او دوی دواړه دلته کې به جنګ شي خو سیویسټن دلته کې دا دواړه هلته نه وکاږي او هغه ځای ته راشي کوم ځای کې چې هغه ماشوم یې دې ته ویلي وو او دوی لیفټینو په مدد باندې ته دلته نه هلته وتی شي خو بیا هغه پادري موږ یو ځل بیا ګورو او سیویسټن لاندې دې سره به جنګ وي بل خواته هغه جنې دا ماشومان هغه لیفټ ته وخیجوي او دغه دوران هم دوی په سترګو باندې پټی وي او دوی په ډېرو زیاتو پوړې باندې برخیجي خو دغه دوران کې دا ماشوم لاندې رالاړه شي او دغه ماشوم بچ کولو لپاره د جنې سترګې کولاوي کړي او هغې نه پس دوی دواړه بره وخیجي هغه آسماني مخلوق دوی پسې وي خو دغه جنې یو ځل بیا خپلې سترګې پټې کړي او دا 4 پورې ګنتي وي خو کله چې هغه لیفټ ته نږدې راشي نو دوی هغې کې ورټوپ کړي بل خواته کې سیویسټن هغه پادري سره په جنګ وي او هغه دوران کې هغه هم هلته کې مړ شي او دلته کې دې ته خپل لور هم راشي اصل کې دا اینا و چې دې پادري په شکل کې دې ته راتلو بل خواته اینا صوفیا په هغه فوجیانو ته لاړ شي او هغې د دې چیک اپ وکړي او خپل کیمپ کې رادننه کړي او هغه ماشومه هم خپلې مور سره میلاوه شي خو دا فوجیان په دغه خلکو باندې یقین نه کوي او د دې ډي ان اے ټیسټ هم کوي کم کې چې دې له موږو استعمال کوي بل خواته موږ یو انسان ګورو چې هغه د آسماني مخلوقو په قبضه کې وي او دغه فوجیانو هغه کس تړلی وي او دغه آسماني مخلوقو سره دې ډېر زیات جانوران او څه پرندې هم ساتلي وي او دغه شانتي دا کیسه دلته کې ختمه شي که تاسو دغه فلم ښه لګېدلی وي نو ضروري لایک کړئ او دا چینل هم ضرور سبسکرایب کړئ